یاره ډیر مې ورته ځان دله کړی دی دې ښځې ته. نن به ورته را خپل اصلیت ښیم چې دا څنګه کارونه نه کوي. دیخوا راشه. جی پر یې خپور راله زور وکړه لږو پاسه اوپر وړه پاسه. Oh no! Ha, خوب ما خوبه که چه دادا زپا وی خایم. حالا دا خو میرور راغی. سلام علیکم خورا. علیکم سلام. و علیکم سلام رضا. خیر من عزر رضا. روری کالی تیر کو ډیر ته یاد دی کنه ډیر زیات او خورا والله زمان بډیر یادې دي خو بس بیغه مشه اوس په ان شاء الله چار اپته کې دلته کې راځم نه یره دا کال پس خي پاسه پاسه وزه وختنی عمل به دی ګوري اچھا ګوري خوري جی جو ګوري هغه شی لړ مکمل نه دی بدل شوی ښا تا ته خو د خور معلومه ده کنه وختي مې کومه تا کړې و خو بس اوس پاسه دونو نه خور ما ته پتر غیرت په حساب دی پاکستان کې به یک نمبر دی خو دا راته وای چې غزوی دي څنګه تربیت دې ته پریږه خپل دی ولا کړې دي نه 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 داسې تربیت مې ولا کړی دی کنه چې کسر مې پکې نه دی پرېښی نو دا دې ښه کړي خور خو دغې یو پرېښی نو دغې یو په شان د غیرت پو پکې دا دې ښه کړي زما زوی زما زوی ما خو زه خو کال ما د اوبی کې تېر کړو خو خدای راله داسې ښځه را کړې په دې خوشحاله یم زوی دی راله داسې تربیت کړی دی کنه چې توبه خدای توبه چې دا کینه کنه ورسره وي خجي کینی او دن چې پاسه نه پاسې خدای شته کنه ډېر ته خوشحاله یم کنه ډېر ته خوشحاله یم. ای سفیان بچی مې راغی کنه دا وګوره ښه خور ښه راشه سفیان بچی راشه دیخوا راشه سلام وکړه سلام وکړه نر بچی مې دی دیخوا راشه بیٹا نو نو بیٹا داسې به نه کوي خلک ها داسې مه کوه خو یې طبیعت خو دې یو بتو جی هم دغه ځای کې د پلار راګروت هم دغه ځای کې د پلار زما تربیت ته اوس ګوره ښه بیٹا لږ سبق وته ووایه دا څه وې الې زوی خو زما دې خو تربيت کې پرک لګ راغلې دې پته نشته څه چل دې خو زه زما ته چې نو چورو سپیریټ او دغه مخ بسکټ مسکټ وړم کنه بیا راځم دې نه زه پویو مخه خا خا دا ټیک تر وړه رااله وړه وړه راځه بیٹا تا خو زما جامې وښتل تا دم نه راځم نه راځم سپیریټ نو خو دا ګورمنټ مې دلته وړوه او ریشا کپک څه شو دلته نه دی راغوستې ښه دې وکړه ښه ریشا پخت خو ما سره راغلی او بار وړو سره جوړله بې کولې هغه در راغې ماشاءالله دا ټول لړسې زما د ګچا ګوتې وړې لالومه دی خوښه راشه دی خوښه بیټا دی خوښه دی خوښه الله وروړي دا پیسې وشو نو بیټا نو بیټا تمیز تمیز کني ګوره بیا تپړ وی ای خو راشه ای خو راشه نو وروړي وخای ما وخای ما وخای ما اخو شه ګوره وخای ما وخای ما وخای ما خیر دې ماشوم دې ماشوم دې ودرګه بشي ودرګه ها وروړي یو خبره تا کوم ګوره په وړو خلک لاس نه شي دی ښا دې سره وړو ګوره نور خرابيږي نه خوردا غره مو آیا دا دن نج تاسو وی بوتو اول تری خوش کو تا تا مو ویری چې مې وخه دې تا ما نه واله نه بچ کې چروانی کی ستاره وجه قربانی کی خبره دې روري ټیک ټیک ته خبره دې به هی بالکل صحیح وکړه خو لکه زما زوی راغی به تمیز وکړه خو پړک نه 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 کی دې نشي او بل خبره دا کړې د خپل تربیت کې فرق ته کنه تربیت نه دې کړو وړو لا بالکل اغه زره خو بس ګورم دا دې کال به دې ته پوس کوم چې دې سین تربیت کړه کور ته خو جلر چې مې سره ګورم خو دې دته مې دا وینه خټ کیږي دا څه لیدنه ولم
ګورو نره تکبیرو الله اکبر نو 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 کال دو شروع نے ڈیر جاتا رہا را را بار بندا ما دا پما دی دادی خکڑی دی دادی خکڑی دی کرے کو دغیو تا پرخ ہم دغیو پشان بابو کی غیر دغه دی او بیٹا نو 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 بیٹا دا سی مکو کنا تخت وانی خالو کنا یا گڈی وڈی وے پنا شکے ادم ہانا الا غرق شو غرق شو دادی سو غرق شو دا دے پر شو وی اخیرے کے لاندو کا تڈے شٹ سو رہ گیا روا چو روا چو روا چو روا چو تلا مو پر خپل لاس دے خوشی خور دا خور اتا مو یادن نج تابوت اول تک خوش کو زوی نو تا دما ویل ٹائم وخا دار گور جاتی کو دے تا دند جروانی کی بس تار واسطے دا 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 آواز آواز دے جاتی کو پلاک خو کی دی نشی لگا خزی تربیت کی خلل لکنا الله خدا میرو در خانو الله خدا میرو در خانو خلل خلل تربیت کی خلل وان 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 مور وان مور دیما وقتی ود دیما وقتی ود کرے دیما وقتی کو ماتا کرے خود اس پاسے دا سو سر کی جی ما دی وقتی کو ما جی مو ہے کنا رو رے وایا سر تا خود خور معلوم ہے کنا شپ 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 نا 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 دسے دسے نہیں نا خبر ہے چل سو دوار جی وای لوک ہے نا اب وہ تو اگے تک مگر